ولا مخمه پنځه شرکا ما ده خطه یوره وایا ګور د کله کله وای پنځه شرکا دی یعنی یو نن یو رقم دی سبا بل رقم دی بس ای ولا رس مخته وا خیال هغه نه دلته کې رسم کړو ته یو وای وای تا جوګا ما ته یوره مو ته وای چا ای لو یو نره بیا زتا جوګا خلیل ګور ما ته تو ویلا ولا شنو ولا ته قران بل ځکه متمینا برخه و زه واده یم مینا نه یم واده یم الله خطا ولا گوا ولا څه ولا څه چې ګګه خو ستارت کی کا دا څنګه چې کېدل جه